السلام علیکم ملګرو، یو ځلی بیا زما کلی کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیش کوو. دی منډې ریز دا دی پیر اوسار سبوی ټیم د شپږ بجې ټیم دی. نن 17 جون 2024 دا تاریخ دی، د ستر اختر د عید الاضحی دی هغې ریز ده. ټولو نه اول خو چې څومره د ویډیو ګورې کلیوالاوې مسلمانان رونه خویندې دنیا په هر یو ګوټ کې چې وي په مسافرو کې چې وي یا لوکلی دلته خلک وي دا ویډیو چې څوک ګوري نه موږ دې طرف نه د ستر اختر د خوشي ډېر ډېر مبارکباد. او په دې کول کې چې چا لکه حج ته لوړ دي څوک کلیوالا یاران دوستان د فیملۍ خلک موږ دې طرف نه هغې ته لکه حج هم مبارک شه، قربانې هم مبارک شه. او په حج کې چې کوم عبادت یې کړي دي الله دې هغه عبادت هم ورته قبول او منظوره کړي انشاءالله. د خیر سره دا د اختر ریزه اوس چې بجې منځ جامع مسجد کوثر اډه کوټلی کلان کې بادو کیږي. هلته کې ورسو دي خیر سره. مزید مخکې ویډیو به تاسو سره شیر کوو، بس ویډیو په خپله وګورئ، نورو ملګرو سره هم فارورډ کې او شیر یې کړئ. حاجي بس دغه مخامخ جامع مسجد کوثر اډه کوټلی کلان او د لوندې حالات ګورئ. مو یو به مسجد ته ورسو، بس د مانځه ټیم نږدو دی. چې بجې جامع بادو کیږي دا ټول دا د ویرزې کسابون دو کتو سو دو وینه نو دو لکه پروفیشنلی دو که صابون ندی خو بس نن ریز والا دو دی اڑی مور رغلی وی چوڑے تا برگی رخستی دی دو کبه چا وای تا نہ منډه کلا دو منډه کڑی وی ویلی جی بیا دغه مرا ای دو بابا باندې به کنټرول نی وی جی کو بویږي او بارال رغلی دی او ریټ رتا پاتا نشتا جی موجوده ریټ سم کر رکړه دی پیرا دی قربانه. اج اوس مو لون دی ویر شو پاتا وی لاگی او یمې سره دا غل زوره ورکا کا موجود دي. زوره ورکا کا السلام علیکم. ایڈوانس کې د اختر مبارک شه. د څومره مسافر چې مو طرف نه ټول دا اختر مبارک شه. دا وړې کستر مو طرف نه ټول دا اختر مبارک شه. او نن د اختر دې دې بس بغالا گیا دا خود بالا گیا دا او بس ان شاء الله ورو ورو غونډیزو کسبون مبارک شه. خود کسبون چې کوم دا کسبون نه دي دا خود هغه مزدوران دي ډېر نو دا کوم چې ډېرې ترخي شي او بس هر دلې تر خې نن دوه خدې دي او بچا چورې را خې چاته برګي را خې کته مردور شو کا پکا لول شو پاتې نه لګي او بس غلاس دې ور گئی به او مې تر په ټولو ته اختر مبارک شه. وروستره ته السلام علیکم. وعلیکم السلام. خو یې موږ کړي دا ډېر زیات را خلاص دا ویلي دلته ریټو چته کې څنګه چا دلته کې مو ریټ وس کوي چې مون دا داس وشي دا به ریټ کوي نو اول خو 10000 کسو پات نه کې چې اوس به 15000 تر سي کسو چې اعلی لیم ده خو چې سام مشر به خبره وسو کې چې بس دا مورید شو دا مخور شو بالکل او بس نور سره څه خاص ډیر مې مورې جزاک الله تر خپل ټول ته دا سلام او آباد او دون لري خوشاله جزاک الله ډیر مننه. بس مسجد طرف ته وسو جی بس بکای ریکارډینګ ده تا اینه نه مسجد کې او بیا چې مونږ وشي دي خیر سره بیا ول فر ریکارډینګ شیر کوم. مولانا صاحب لګیا ده خطبه جوړی ده بیان جوړی ده اینه نه مسجد ته وسو جامع مسجد کوثر اډه کوټلی کلان. دې مسجد تعمیر په جنوري 2009 کې 2009 ان جنوري په دې کې لکه تعمیر شوی و. ما دا غوډه یې نه ورسو دي خیر سره. واجب حکم دی دغه مسله احتیاط پکار دی کله یو تم دا شي راشي دغه جدا مسله تاسو واولې دا نو دا بیا نور کوم په نور سره هغه اختر کې باندې خیال وو دا اختر په ورځ باندې دا تحیت المسجد برکات د دې ثواب دی یا دا او دس نه بعد برکات هم سره کې نفل د دې ثواب دی او دا اختر په ورځ جوړ کې اختر او وی اختر په دې کې دا مسله ده چې دا برکات هم چې دې اختر دا کافی دی د دینا مخ کی پدیدا کی یا په مسجد کی یا د دین آباد کی نوافل دا کول نه دی پتا دا کول نه دی پتا دا غورا کا د موس دا کافی دی اعتماد دی پتا ته نور کال ټول کال دے سره نپل مسجد کی کول شي چې کله مسجد ته داخلي کی دا بودا نپل خبر اشتا چې نپل په پدیدا کی یا په مسجد کی د دې کوشش په وسیله لکه نه به کی زکه دا حکم نشتا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې وصابی بل باندې کړه چې دا مکه زګدا د الله د رسول نه ثابت نه دي زمونږ دې هغه په ثبوت پاتې دي. نو دا وړو کې اختر او د لوی اختر د موږ دا برکات دا واجب دي د کښ په تکبیرات نیت د زړه تصحیح دا
دا سره اراده هم ټول تدابط چنن دا د اختر ورستلو د نوې اختر او دا غره قدمو ستا په مون باندې دی وکي سره دا سوي په دې نیت راشي او صرف الله اکبر وي دا کافي شو باقی باندې خوله باندې دا کوم یې چې دی دا د تصحیح د پاره دا زمون دې سوتي نه پیګرو نه رجا بوز د قربانې د چا په تصاوی اکثر د چا د دکان وي د چا یو وي د چا په وي نو تر په دې خوله ته نیت دا مستحب دی یا فد چې دې سړي توجه راشي چې زه او بالکل دې مونږ کې ولاړ یم څو فکر مې نشته نو د خپل یو سړی نیت تاسو سره کې وایي چې دوه کا ته واجب مونږ ادا کوم سره د ټول تکبیر دې کې شپږ تکبیرات نو ټول تکبیرات یې نه شپږ تکبیرات په دې وخت خاص الله تعالی الله اکبر دا مختصر نیت دا هم کافی دی ان شاء الله تعالی ټیم پورې دی او په ترتیب باندې سکونه خپل برابر وایي خدا موږ نه بعد دا خپل وخت دا واجب دی یو تندې د ټول کوشش نه کوي چې کله د قرباني واجب دا تکبیرات واجب دي نو دا رنګي د اختر د موږ نه بعد کې دا خطبه کوي په امام باندې چې دا ویل په اړه ناس کریسته په ولاړه به وي نو د دې اورېدل د دې وخت دا واجب دي کوشش کول د په کار د ځا په سي طریقه باندې اوري سکونه برابر کړي تصب اهتمام وکي نس دین دې ودرګي کسان دې دي عدالت خالي کوي کار لا چا د بند شي نو بنس کسان بره وکي دي بشا د سکون والا کسان پر مسجد تو کې دي بر زیشته په دې پرو باندې وکي دي کسان روان دي ګنډې لږه شاته کسان پر وکي دي ٹیم نے انہوں نے والا انشاءاللہ ان وَاَقْتُلْ مَنْ قَتَلَ دِينَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ
واغفر مغفرة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا على الإسلام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان. اللهم اغفر للمسلمين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والنهي عن الفحشاء والمنكر والبغي والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى قولا وأعز وأجل ورفق وأحمى أكبر. عجیب از اختر من گوشو خود باوش ما بس دی قربانی ٹیم دے بس امرم چیئے عید مبارک ولادی قبول منظور کی ټول مسافر دا و سلام ستار مبارک شه د مورغ دار احمد مرد علام ګلی ګلزار کا خان مرون دمه ټول دمه دا و سلام درا دمه پاسه علام مورغ دار احمد مرد په کله کې سي اختر نمبر اختر دا چان ملوز بالکل بالکل سیل میں بھی خبر ہو کہ غیب ڈیل ڈی روم برا کر
او ډېر مبارک څنګه وایې دی مبارک ګولم ګولم مبارک پر بل ډېر مبارک مسجد نه بار روت او دولت ګورې جی دغه مرګوډي د سار سبوی د کسبون راغلی ها اډا پوس دا کرا ستیل خالق راوځي مسجد نه مونږ وشو چی باندې سيدي لك شيخة مبارك شيخ اختار مبارك شيخ رجي تراويدي مبارك شيخ اختار مبارك شيخ كل يران دوستان اختار مبارك شيخ ومستر دغلا بيجي دوخ قصبيان دي تم چور روا لك انا شاذا بيرا دهم چور روا دي دا بزا مبارك شيخ اي انا تيكي مبارك شيخ درو سلكا سر نیزی بس مکھ قبل تک مضبوط ہے گا ہاں حاجی بس دے الوری ٹیم کلپ دے سنن شو شیئر کرے او بس دے قربانی زناور اللہ دی مجھے دے قربانی خپل دار کی قبول و منظور کی آمین سبحان آمین آمین بس جی دو دعائے خیر ہو شو دعا ہو شو اللہ دی دے قربانی قبول و منظور کی بس دے الوری ٹیم کلپ دے اللہ دی قبول و منظور کی دی ورغمی وصلی اللہ بکی 2024 دی قربانی ریز منڈے ریز دا پیر او 17 جون 2024 اللہ دی دو قربانی قبول و منظور کی آمین سم آمین دا دی خیر اسر اوس دی بل ورغومی الولا بکیجی و وشولا دا اوس بل لے اللہ دی قبول و منظور کی مجدی فیر ما بس اوس مجھے یک نواز دی و بعدی زیت رولو ایده جی قربانی جی کم باید دقا در رسم لوله ده اللہ دی قبول و منظور که ایده دو قربانی دی الولی تیم ده خوب بس چی سر تیم که پاپانی چوڑه را خواهی دی نموی بدا کلیپ ویڈیو بس ٹاپ کهو او ایموش دی کنی مشاور کساب و مرسر آده نه اینه پڑی را خواهی جی سر خواه با خواه ایموش دی کنی مشاور کساب ده پکور خدا ہے جی تو گوشی تا رسم نہ ہوئے ہاں خانے رگی لاتا جی سو پوری بیادے تا دو بسو آگا گا اللہ دی قبول و منظور کی بس دی قربانی کی چی چاچا اسی دی اللہ دی ٹھوڑ دو قربانی قبول و منظور کی امین سمانے کڑی کی بٹیرنا بسم اختر مبارکی تو تو وقتی جوڑی نہ دے کری وقتی بھی کری دا کوئی زلبے عالم اسلام سمرا یوران دوستان دی کم ملکی دی کم ملک نبار دی طول دی مجھ دی ٹیم دی طرف نا و یو بازی طرف نا دیر دی ستر اختر مبارک شا و بعد دقا دا دولا لگه دا و پروفیشنل کسو بیان را بودی بولا و بوسی دسی دیشی بس بسی مکامنی بابا سی بابا سی یو موږ کوی کور پرې شو کا څنګه چاله سی کی زکه چې سره اختر خو دې په خپل خر خیر ته تیر کی بس مشتر په دې ځل مخکې مو ته وګورې کی کړي دا او ته وګورې چې ته دا په پښه خبره مې په خر خیر ته ټول باندې تیر پښه خبره مې دا ویږي ورا یو منډه چې دا او ګویان په کې منډه رټل ترړې وای مزه غته په خیر خیر سره مزور نه ودره یا غیر حتمی سرکاري نتیجه یا
I'm going to go to the hospital. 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 I
سور دی زه ما کنه چې دغه تروسا چانی به سپوکره څنګه شي مو سپوکې شامه کو هغه دی لری ایکسپرتي ای سپوئ نو ال دا بلم لګی دی ماجید هم لګی دی دا بس هر ملګری دی اته لور شام پکې روواله امر اوسته دا خپل ایمانه دی خجی دی خیر اس را بس دی ستر اختر دی عید الاضحی دی اختر منزو او دی قربانی علالی اولی سره دا شورت غونی کی ویڈیو کلپ تاسو مو یو پیش کو امید ساتم چې دا کلپ به در باندې شلګی دی لوی یو زل بیا په اخیری کې ټول حاجیانو صاحبانو ته چا چې حج کړی دی پیرا الله دی هغه جونه قبول او منظوره کی چې کوم عبادت په هغه ځای کې کړی قربانی دی الله قبول او منظوره کی او ټول کتونکو ته چې څومره مې دنیا په کوم ګټ کې ایموج دی طرف نه دو دی عید الاضحی دی ستر اختر خوشی ډیر ډیر مبارک باد ان شاء الله کوشش به بیا کوو بل نوی کلپ سره به تا بیا راسو تر هغې پورې اجازه ته خلو الله حافظ الله پامان